Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Singe tasu khay thik thak yi darab de zat nada z tama laram ch tasu bilkul roh jood yi aw khair khairiyat sara bay corona ki corona na bahar office ki car pasi no yakinan tasu zahir khabar da khpal jwan che kam de age ke wapaman lutro ban sar yi mata rani khan wele shi gachare tasu drogwadi rata wele shi no de tim ki tasu program gore rokh sehat bilkul ne khpani ga khyber tv na aw de ki munga hamesha koshish tai ch tasu da sehat pahak labane munga khabar etri ko tasu da sehat munga usatu khayal zaka che da dir zyad zaruri aw pade usani dor ki da dir zyad zaruri de da khpal sehat khayal ساتل هر قسم اکثر چمګه د سکینو کننو مشران هم بیا داوی او مطلب مونږ هم چکل کینو همې جم کینو مونږ همیشه دوايو چ په خوابو ډېر کم گینه چونه بيماریاں وي اوس خود سده سي بيماریاں په کراوتی دي چې اکثر خلکو ته دغه نمونه هم نه پتا نو دل پر خلک وي چې د خپل صحت خیال ډېر زیات ضروری نو تاسو هم منډه تړو کې سر یې نو دل پر خیبر همیشه دا کوشش کړی دی مونږ هم بیا د وړکې شانتي کې زمونږ دا کوشش ته چې کم کستا سونه لکشانه کې کوتا هی وشي التمغستا سورهنمای وکو پروگرام روغ صحت کې ساسو د صحت په حق لا تاسو ته مفید مشورې تاسو ته میډیسن خودول لپاره تاسو ته آرام درکول لپاره ما سره پروگرام کې ډاکټر صاحب موجود وی چې زما کار صرف ایز ا هوست دی دا یو بهترین یو مسن ډاکټر چې کوم می اغه تاسو له یو خه مشوره یو خه چې کوم تجویز دی تاسو له درکول شي نن پروگرام کې هم ظاهره خبره ده چې ډاکټر نه نو پروگرام باندې چلیږي او چې زه همیشه دا وایم چې زموږ چې کوم میډیسن دی یا طریقې علاج دی هغه هومیوپاتي دی او نو ډاوټ چې اوس هغه بیماری یا هغه میډیسن چې مطلب یو تاسو ته داسې ډاکټر وایي چې بې د دې خو ټریټمنټ نشته دی او تاسو کله هومیوپاتیک ته راشئ هغه دنیا طرف ته تاسو روح کوي تاسو هلته راشئ نو تاسو ته هغه ځای کې یو بهترین او تسلی بخش کله تاسو ټریټمنټ وشي نو بیا تاسو په خپله باندې هغه خبره ومني نو زموږ پروګرام کې کوم طریقې علاج دی هغه بالکل همدغه دی او ډاکټر هم موږ سره هومیوپاتیک سپیشلسټ ډاکټر زلقرنین خان صاحب موږ سره موجود دی اول خو پروګرام کې هغه ته هر کلی وایو کې نه پس په هغه سره خبرې ترې جاري ساتو السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ څنګه تاسو ښه الحمدلله بالکل ٹھیک ٹھاک یم تاسو څنګه زم الحمدلله بالکل ٹھیک ٹھاک ایز یوزوال خو کولی ماشاءالله ماشاءالله او د الله کرم دی بالکل بالکل امید دي چې زمونږه کتون کې هم روغ جوړ ٹھیک ٹھاک او خوشاله وي اسی رانی خان ډیر مودا بات کړم وای لانګ ټایم نو سی تقریبا روزه پکې تیر شو لا جی اخترونه پکې تیر شو یقین ساته دا نه ستنه دا غره ما ډیر مس کړی دا ڈاکٹر خوشحالہ بھائی سنگم جو پریخی وی داغینا بڑیر زیاد خیئے حالات کا ار رنگی ٹک شو جی ملکی کا ار رنگ چلی گی مونگ اس تاسو دا پار دا خید و آگانی کہو چی اللہ تعالیٰ دا تاسو مونگ تا روغ جوڑو خوشحالا ساتی دا بنوائیو چی ٹول دا دیر بیمارانی چی آگی کر ڈاکٹرز چی کم دن آگا کلینکس دان سے بلکل ندا ہر ڈاکٹر کا ناستے آگا دا یو پیشنٹ دا خوالی کوشش کئی دا آگا دا خس صحت کوشش کئی نو مونگ صرف دانا چی دوایا نے بور کو بلکہ دعاگانے بہم کو دخل مریضان دا پارا چی ٹول دا اللہ تعالیٰ روغ جوڑو خوشحال ساتھی موسم ډیر زیات خو له خیال نه بنتهایی ګرمي چې کوم دی ګوره کنه مارچ اپریل شروع شو دا د نن تقریبا 19 ډیټ ته اپریل کنه دیکه وګوره ګرمي او تاسو به خیال وکړه بالکل هم څه دا بلکې ما ته خدای زله د سلګي چې مې جون تک دا خبر راوړ بس یو کله یو ګپ شپ لګو مې دې پرې لکه ګرمي نشته دی څه ته پته ده دا د کلایمټ چینج د وجې نه بالکل هم څه ګوره دوه ډیر چې کم دینو کلائمیٹ کې دونه چینج راغلی دی چې کوم علاقو کې به ډیره زیاته ګرمي وه هلته کې دارې د ژمي غونده کې چې کوم دی نو هغه یو ماحول دی که نه موږ سره کال دی کال واخلی دې باندې خبره ته رکو خپل السلام علیکم بالکل ٹھیک ٹھاک شکر دی الله کرم دی سو کو کم زینا بیا خبر کوم د مردان او مې د ډاکټر ته سره ملاقات جی جی موږ تاسو اورم امتیاز خان څنګه لسه تم خره
خیر ہے تے شکر دی ڈاکٹر صاحب تا خیر سر کے ڈاکٹر صاحب پوښتنه دا چې وو مثلا مې روما غچري او کال مکه دې تاسو له درغلو ما ما ته پېل کړو وا په دا غیا غشور نه ختمي او کله دردونه کوي او خو خو کوي په دې شته په شور را مې سوسيږي ما ته دا نه ها جی ها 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 او درد هم کوي کله کله چې زیاته ګرمي کې کوم درد دی زیاته یخني کې کوم درد ها جی ها ها او چکر خو در باندې نه راځي نه نه چکر نه راځي کله کله راشي او دا زیات نه راځي ها جی ها ها داسې کوم جی د دې غوږ د تکلیف لپاره به یو دوا یو لیکم یې سره به پوره پوره رامي باقي تاسو خو زمونږ ځای لیدلې درغلی یې که بیا هم څه مسله ونه بیا به خامخا راځئ چې برابر تاسو ته د غوږ علاج درته وکړو باقي د مسله چې کومه تاسو بیان کړو زه په دې باندې زه خبره کوم تاسو پروګرام ګورئ ښه جی کال کولو مننه جی ډیره مهرباني جی د غوږ د درد لپاره یا بعض اوقات پیشنټ سی چې هغه ته په غوږ باندې چې کم دی اوټور یا وته مونږ وایو پیپ پی راځي کنه دا غې نه چې کم دی او بر راځي ای سره درد کیږي بعض اوقات پای کی کورونو کې دا ډراپس د ایر ډراپس د غوږونو ساس کې ډیر زیات استعمالی کنه دا غې بارے کې بلګه خبره کوم دغه باندې دا پیپ بندول نه دی پکار ٹھیک شو جی ځکه چې دا نه ویسټیبولر سیستم دی په غوږ کې دا نه پاږي کې خپل فلوئید دی اغه وبچی دین اغه زمونږه بیلانس کنټرول ساتي لکه مثال په تور یو بنده ناشته ٹھیک شو جی یا دی پاسی یا دی رواني یا دی ګرځي کنه یا مطلب مونږ په یو سایډ باندې ګورو زمونږه غو پوزیشن کنټرول کوي کله چې اغه فلوئید یا ډرای شو جی یا دا اغه پریشر سی واشو ٹھیک شو نو دا اوس چې کله د دی انټرنل پریشر سی واشي نو بیا به بیمار ته ټینایټ سی لکه دا دی چې کوم خبر وکړه چې زما په غوږ کې چې کم دنو ما ته شور کیږي کله په درد راشي کنه نو د ټینایټ وجه راځي چې دا پریشر سی واشي کله چې دا انټرنل فلوئید دا لک ډرای شو ٹھیک شو کنه یا اغه مطلب دا دی چې لګي وچه شولې اغه وبو نو بیا په دغه بیمار باندې چې کم دنو چکر راځي وی به چې ز په بیر بالخ باندې سر کې د موم چکر راځي یا زرا پاسه موم چکر راځي ٹھیک شو جی نو دغه دوه مسلې پیدا کیږي په دې کې بدی ته یو د وایو خیمه د غو د دې تکلیف ته پاره پلسټیلا د وای دا پلسټیلا په 30 پوتنسي کې بزان ته واخلې د هومیوپاتیک سٹور نه په مردان کې خخ سٹور نه شته دي او د دې بسار او ماخام 15 کترې په یو چمچ بو کې ملاوخه دا بس کې خودي سره کچر استاسو غوګ باندې د غشن او براغللی یا پیپی پراغه یا د غشن د غوګ معمولی تکلیف سی واشو د وای تاسو مو بند وې دا به جاری وساته د سر به ان شاء الله مسله چې دینو سولف شي حبشي او که بیا هم سوي نو بیا به ان شاء الله چیک اپ د پاره به راځي ځکه چې دا کوم مسله مونږ یاد کړل کنه دا ورټیګو شو یا دا ټینایټس شو د دې متعلق میډیکل ساينس دالی کی چر دی هیڅ کیسه ټریټمنټ نشته دی ٹھیک شو جی او دا زموږ سیلف میډ دی سیلف میډ داسې دی چې دا زموږ د خپل د لګی نه پوی دی وجنه چونکی هر بیمار خود نه پوی دی نه هر بنده خو ډاکټر دی نه او ډاکټرز خو هغه سه مشوره ورنه کی چې تا دا مسله خو زه ټیک کوم خو تا ته بدونه دونه مسلې پیدا کی بالکل صحیح او دې ټیم کې بل کال مونږ سره دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې خیر بالکل خیر ته یسته جی سو کوم جی نه سر بھائی دا خبره کوم غواړ عبد الرحمن خبره کوم مردان ها جی مردان خجی خام عبد الرحمن جی جی عبد الرحمن صاحب بھائی ڈاکٹر صاحب اوری ها قدمه په دې لفټ ګرځ کې او چی ان ام دوکانی دی او بلور پول کې دی خجی خا خا دا به پتنګ باندې ریمو شي لوور پول کې تاسو کاڼی دی ټیک شو جی تاسو باندې درد راځي یار جی اوس بیا نه درغه جا خو کټی بټن کې براتی کنه پوه شو مجي پوه شو جی جی دا سه اوکے جی ستیک شدا اون ایئر دا خبر بزو سه ایکسپلین کو بتا سو چې کوم مسله مونږ ته بیان کړله په دې باندې زه خبرم کوم دا ویم درته خې مو سه طریقې سره بد د علاج کیږي دا غم درته به مخ جی دا کوم جاری مو شي کنه جی از تاسو ته جی مشوره در کوم تاسو پروگرام ګوره خجی ثانک یو جی ډیر ویلکم جی کال کوله مننه جی دی خبره بیان کړه چې زما ګورده کې کاړی دی په لوور پول کې دی ګورا د بازي خلکو اپر پول کې وی سٹونز د ګورده په اپر پول کې بازو کات کوي چې هغه په میټ پول کې وی هغه وته کې مسان دی لګ دو بو پریشر په بنده وا چې هغه کاړی وځي خو لوور پول کې دی ډېر هغه تپوسو کو کنه لوور پول سٹونز وځي نه چې لکه دا به د لوور پول نه بر راشي د یوریټر په لاره باندې بدا اوزي اوس په ماډرن میډیکل ساينس کې په الوپیتیک طریقه علاج کې د دې حل اپریشن دی صحیح کسو کې پی سی ان ال اپریشن کوي کسو کې لیتو ٹرپسی کوي ٹھیک شو جی خو دا غینه بعد د لګ نقصانات راتلی شي چې پیشنټ بیا بیا د کاڼي کېدلو چانسز چې کوم دن هغه سی واقعي هوميو کې داسې دوا یانې دي لکه څنګه چې مثال په تور د بیمار دا سٹون جوړ شو دا څنګه جوړ شو لګ لګ کریسټلز را یوځي شو
او دغه نه کنکریشن جوړ شو دغه نه بعد بیا سٹون جوړ شو کانه ته جوړ شو کنه جی اوس با چې د دې کومه دوايانه مونږ کو یاد ته کوم لیکو نو هغه بم په دغه طریقې سره دغه سٹون نه بلګ لګ شګل لري کیږي او هغه به د یورین په لار باندې چې کوم دین اوزی به او دته به چې کوم دین سکیږي دته به هیڅ تکلیف هم ناراضي او دا سٹون بر دی ریزولف کیږي ور سره یو د کی ریمیډی دا د ګردې د پاره بربرس په دی ځان لره واخلي بربرس ولګرس په جرمنی کپنه تاسو را واخلې ځانته دا په 200 پوتنسي کې را واخلې د دې به سحر او ماخام 15 کترې استعمال به شروع کې سار او ماخام په یو چمچوبو کې اچوي داس کې یو میاش باد بتاسو بیا خپل الټرا ساوند کوي یو میاش باد امید دی ان شاء الله چې دې سره بس تاسو دغه کارو مسله حل شي وي خو کچري تاسو ته دا مسله پاتې وا یا سٹونز کم شي وي یا بالکل چې کم دینو هغه کې چینجز نور غلی بیا به هم تاسو را پته ساتي چې رانی خان داسې خبرې کنه چې بازو کا ته پیشنټس ته وی د سٹروئټ سٹونز وی وتا سټیګارن سٹون وی ورتا بازو کا ته چې هغه د اوگزلیټ سٹون وی کنه یا د کیلشیم شو یا د فاسفیټ سٹونز شو نو هر کاړی د پارا بیا ډیفرنٹ میډیسنز وی مختلف دوايانی وی لکه بربیر صرف یو عام دوايي د ګردې د پارا چې د ګردې اکایي د ګردې یونټس خکې دغه چې کم دینو فنکشن بهتر کړي خو کچره داسې نو بیا بدی ته مختلف میډیسنز لکه هایډرنجیا زموږ یو دوايي دا او سیمم کین دا وای دا لایکو د مخه دا وای دا د غشن کین تر اس شولی دا بیا د پیشنټ د هیستری مطابق ورکو غی ته بیا د دی ډیوریشن خیو صحیح نه چې تاسو بچ دینو درې میاشتې به مونږ سره زیره علاج تاسو به سلور میاشتې زیره علاج یا به تاسو یو میاشتې زمونږ سره چې کم دینو زیره علاج کنه نو بیا د یو انسان مسله مکمل ختم زیره خبره دا یو کس ته څنګه چې زمونږ دی کالر ویل او د سٹون دی نو کومه پوری اخ تاسو صرف دوم ریو هیستری در کړې شو چې سٹون دی دا هی بیا تاسو کمپلیټ چې کوم توی ایگزامینیشن ہوتا سو نہ کرو کنا دا ہی ٹیسٹ تی بیا ڈیفرنٹ جاگا اوشی راگے باوجود بیا تا صبح گئی لدا ہم بس دبل یہ خبر کو مت دے کے دے مون لدا سے پیشنٹس راضی کنا دے خپو د گٹنو بیماران یا اگی تدا سے مسئلے یا وقت اخلی کنا نہ چ پیشنٹ تبون گو وش یار دا پدا سے ایک ٹائم اخلی نہ خپل ذہن کو ہو دو نہ وقت پدی لسو ور کی بس تو پتہ دا چکم دا ڈاکٹر فالو اپ دے ان کو دا مشورہ باندے چلے دلی بیا مسئلے نہ ٹھیکی تو سو منے زمونگا دے ڈیرو بلکہ مونگا ٹول لا زمون دے فون نہ دے دی گر مونگ لا مائنڈ سیٹ ڈیر زیاد خراب کرے تو گور دا مونگ لڑے کوئک ار یو چیز را کئی کمو پکی سے سرچ کو مونگ لا زر را کئی کمو کر سکنا اگے سر زمونگا مائنڈ دا سے ٹرینڈ چھ مونگا دا ہر یو چیز ریزلٹ کوئک واڑو ٹھیک دا اوغه بیا نیو کو کوئک ریزلٹ کمپلیٹ مړای نقصانات بیا انسان تر دی باندې خبره کو ڈاکٹر صاحب کوڑا ہونے کی دمه دم سره دمی طرف ته زو بیا واپس راځو جی یو زل بیا هر کلی تاسو ټول کتن کو توایو شی تاسو ته ټیم کې پروگرام روغ صحت ګوري چې پکې موږ تاسو سره صحت په حقله خبرې تر روانې دي کو لګیو سمره د پوری ممکن می موږ تاسو ته اون ایئر چې کوم میډیسن تاسو له پکار دی تاسو له آرام در کولې شی هغه موږ تاسو ته خایو خو یو خبر تاسو همیشه یاد ساتي اکثر چې کله ما ته هم دسه میسجز راشي یقینا دسه ډاکټر صاحب ته هم میسجز راشي چې اکثر مانه بیا خلک دا تاسو کې وی وختي آرام خوراته ملو شو خو پرمننت مال پاغه میډیسن باندې آرام نه د ملو شو کم چتا سو خای خدا خبره تاسو ذهن کې ساتي چې بغیر تشخیص نه بغیر تاسو د قتل نه بغیر تاسو د معاینه نه تاسو ته میډیسن چې کم دی دا خود لري دا صرف هغه وختي آرام لپاره چې کله تاسو پوه شئ چې تاسو ته دا میډیسن آرام درکې خو پراپر تاسو ټیک نه شوي نو تاسو ذهن کې ساتي چې تاسو ته پراپر د ټریټمنټ ضرورت دی یو مطلب یو یو انسان تا یو نارملی سر درد دے یا مطلب دس سے دغه دے اب تاسو ٹھیک چھو چھ خدا نہ خواسته دغه شات تاسو مطلب نور سے ہسٹری چلی گی تاسو د بیماری ناغه بداغه د سر درد په ګولې باندې کلم نه ٹھیکی گی تاسو همیشه یاد ساتي چھ پراپر علاج یو بیل سیز دے او وقتی چھ کم علاج دے اغه یو بیل سیز دے دسی می وقتی می بیا اغه لک تم ما سره اماد دے زما کزن دے اغه تم مال یار یو کلپ ریکارڈ کدا فار چاته نه شو ویل اغه یو پیشنٹ غو کی کنا میسج یو چې د غشن د 3 ایئر دریو کال نه ماته دملا مسله د ماته د وایا نه خوې ناغه مې باقاعده یو کلیپ ریکارډ کو اغیر لګه ټیک ټاک دغه جو کړه د پک په خپل مورغلې مو چې لک ټایم راته مې راوي ګزر په کټ ټیک ټاک ګور مچې را د ویډیو ویډیو کنا ناغي ته مې کدا هدي باندې ورکه کنا ناغه شو د غشن د فیسبوک پیج په باندې مې وې چې ردا سی یو د وانه استعمال کې تشخیص تاسو د پاره ضروری ده ضروری ځکه چې
ډیر زیاتې مسلې دا سری چې هغه د سده وجنه د مس ډایګنوزینګ د وجنه چې کوم دینو هغه د نورو کمپلیکیشنز او مریض پینا چې دینو هغه شکار کیږي هغه د نور کمپلیکیشنز نتیریږي بیا نو په دې وجه اول د یو مرض تشخیص شو هغه ډایګنوز کول شو دا غي مطابق بیا سلیکټ ډیر کم د وایانه د بیمار جوړیږي نه په استعمال باندې بیا کور کیږي بالکل کالر د موږ سره دیوانه خبره کو کالر د موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی څنګه جی الحمدللہ اللہ کرم دے سو کو کم زینا شوکت خبر کوم تخبے نه ڈاکٹر صاحب سره خبر پوری جی بھائی جی جی شوکت د تخبے نه جی بھائی جی جی ڈاکٹر صاحب څنګه دے خیر دی جی دا اللہ شکر دیتا او څنګه یې خیر جی ڈاکٹر صاحب ما یو مشوم را یو تو غالو خجی ها ها لاغه ترانسز جی نو دے اپریشن او طریقې له کې ویو کو کنا تاسو هم په پته کې د دې علاج تا د ترانسز اپریشن نه کې جی ترانسز خو یو ډیر ضروری چې کم دینو ګلینډز دي زمونږ د وجود د پاره خو ډیر زیات حفاظت کوي زمونږ د وجود جی او سټونز په خپل لغونته انفیکټ شوی دي نو طریقه خدا دې چې علاج د دیو کو چې دا خیشي دا خو طریقه نه ده کنه چې د وجود نه ولنو مو نشان ختم وو حاجی او جی او نو د دې دوا یا نشته دي چې د علاج کیږي تخبه نه دی راولې د اتوار پر از باندې اسپیلا ته جیرا ولې علاج بو ته کو نو ټمپریچر به پم ناراضي او دغه شانتي لګه لګي دل شو دا بم برابر شي وزن به نه چي دینو کمیږي او صحت به ښه شي ورسره خوراک هم نه کوي جی خوراک هم نه کوي جناجي دې سره راضي جی د ماشومان لګه ختم شي د خېټې درد ورته راضي ته به بار بار راضي کنه جی نو دا د ټونسل سره وي خجی ها جی ها ها او د دې به علاج شي ست ټنشن خبره نشته دی خجی کال کولو مننه ډیر مهرباني جی تاسو ګوره دا ټونسز لري د غلو دا مسله چې کومه دا ماشومان ته دا ماشومان ته دا لوی ته موي جی جی پاره کې زیاتره پیرنټس ماشوم موږ لرا ولې نو چې دا ماشوم خوراک نه کیږي د ود نشته دی ور وخوې چې خپې می خوګيږي او چې لګه منډه مو وخې نو چې خپو چې غل بونګه معاینه وکونه غته دا مسله وی ټونسلایټس وی وتا یا غته بیک ټونسلز وی کله چې د یو بیمار او ټانسلز چې کم دی هغه متاثر شو نو هغه فرست ګیټ وی متاثر شو لا دا هغه وجود ته به هر کیس ما جراثیم کا هغه په هوا کې دي کا هغه په خوراک کې دي ٹھیک شو جی اب زمونږ وجود ته زیدن نه ٹھیک هغه به زمونږ د کلمو مسلې مونږ له پیدا کولی شي د معده مسلې مونږ ته پیدا کولی شي دویمه خبره دا ده چې د وجود او چې کم نظام انهضام دی هغه کې ټوټلی مسله پیدا کولی شي نو اپریشن یزه کنه د پکار چې د هغه نه بعد مریض ته اکثر مونږ کتلې دي چې بار بار ته د الرجي مسله کیږي دا ګټ خو ختم شولا هر قسمه الرجنز وجود ته ځي نو بیا پیشنٹ ته چې کم دنه یاد مېدی مسله یا غته بار بار چیست انفیکشن کیږي نو هغه دا اپریشن نه دی پکاره او دا په دوايانو باندې کور کیږي بالکل جی څنګه تاسو وې دا الرجی یا مطلب انفیکشن وغیرہ د سه هم کیږي چې کله اپریشن وشي نو اپریشن مطلب ظاهر خبره ده چې یو زې کټ شي نو د چا زخم چې د ازر ټکیږي د چا زر نه ټکیږي هغه کې هم بیا پس وشي او بالکل کیږي شي پکې اکثر کیږي نو اپریشن چې کم دی هغه همیشه په هر یو سیس کې تاسو سیکنډ اپشن ساتي او فرست پرایورټی چې کوم دا غو میډیسن ته ورکوي چې کله تاسو ته محسوس شي چې میډیسن تاسو باندې اثر نه کوي ډاکټرز درته بیا ریکمند کوي هغه نه پس تاسو همیشه اپریشن طرف ته ځئ کالر دې موږ سره السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه ده خیر جی بالکل ٹھیک ٹھاک سو کوم زینا سبا ویل کوړې زه رحمت علي خبر کوم دا کراچۍ لاندې مینا باد جی رحمت علي سبا ویل کوړې جی زمونږ د مورکای د دغه شوګر هم دی او د تقریبا 72 ساډو مری دی کنه خجی خا خا او هغه چې د نو په ګرځېدو کې ورته ډېر سخت تکلیف یو مونږ ور د کراچۍ جناست تر نه جنا میډیکل نه د کډیر ته وای نه دغه وکړي چا یو ډاکټر ور هغه مشین هم ورته چې کړو 5000 روپیا باندې هغه د پاتې کې کې دی ګرمایش وره خجی خا خا دې ته تکلیف سره زی ګرځېدې نشي دې ته د خپل مسله راځي جی بالکل د دې ګټنو مسله دا ورته ګټنو مسله دا جی خجی ها عمر سونه ده تقریبا د 70 د پاتې ده 70 سال وزن زیات ته جی وزن خو به تقریبا د 70 پورې وي خجی خدا سي کار کو د دې ګټنو درته دا سي کار کوم یو د وای درته لیکم دا به تر واخلې نو دې سره به دردونه کنټرول وي ان شاء الله باقی دې ته دا چې کوم مسله ډېر ویورز دې دی وخت کې کتون کې تاسو ګوري ډېر خلکو ته دا مسله شته نو زه غواړم چې دې باندې لږ خبره وکړم خجی
کال کولو مننه چې زما خیال ساتي کال کولو لپاره ډاکټر صاحب دې باندې خبره کو خزاول د کلینیک اډرس کوم دی اغاز او شیر کوم کم کتون کې چنن په پیل ځل باندې پروگرام ګوري یا چا تر اوسه پوری اډرس نه ده نوٹ کړو ته غواړي ویزیت کول غواړي نو بالکل جتا ستل شي جمعه هفته یعنی نن او سبا ورځ چې کوم دی ډاکټر صاحب اسلام آباد کلینیک کې موجود ویږي کچري تاسو نږدې تاسو راته غواړي نو تاسو بالکل راتل شي فرست فلور مال 9 پلازا نس پہچان مال جی 9 مرکز کراچی کمپنی اسلام آباد دلته کې تاسو جمعه هفته چې کومه دار اتللی شي او پیر منګل یعنی ګل نه ورځ چې کومه د تاسو په خبر تک چری تک غواړی نو هلته هم ډاکټر صاحب د پیر منګل پورس باندې کلینیک کې موجود ویجی علی میډیکل ټاور 3rd فلور نشتر آباد پېښور هلته تاسو تللی شي دین علاوه کچری تاسو هلته هم نشي تللی او تاسو دا چک درې سره نږدې اوسېږي نو هلته هم د جمعرات پورس باندې تاسو ویزیت کولای شي اف سی پلازا نس چک درې انټرچینج او کچری تاسو هلته هم نشي تللی او تاسو نږدې یی د سوابۍ سره یا سوابۍ کې نو تاسو اتوار پورس باندې ویزیت کولای شئ مین بس سټاپ کیډټ کالج روډ اسماعیل سوابۍ دا ټول تاسو د سہولت لپاره په مختلف علاقو مختلف سیټیز کې چې کوم دی کلینکس دي تاسو د اسانې لپاره ځکه موږ وایو چې ژوند اسان کوي ځان له ګرانه وایي ما هغه موږ هم کوشش کړی دی او نو دا هم د کنه ګوره تاسو ګوره د چک دری خبره کومغو کو هغه خلک به مردغه ترا کړی دل سوق بس ملا ترا تل سوق به خبر ترا تل او ډیر په تکلیف باندې کړ نو ال تکي مطلب دا دی چل ته یور وز لمونګ لاړ شو نو پاغي کې دا دی غ پیشنټ ترا تل مو سان دی دا ته چې کوم دی علاج عمر ته ملو شي کوم مقصد دی ناغم پوره شي کنه دا هومیوپاتي اواز د هومیوپاتي ټریټمنټ هر کور ته رسول ٹھیک شو کنه دا دی یو هر هومیوپات یو ټرو هومیوپات چې دی دا غ بدا یو میشن دی چې هغه به هر ځای ته دا ټریټمنټ دا غ میډیسن د دې د رسول پوره پوره کوشش کی دا غي ګوره تاسو یو خبرو کوم دا غي خاص وجه څه ده تقریبا د 1800 نه کومه خبرو کو د دې ټریټمنټ خبره شروع ده د هومیوپاتي او په هر وخت کې چې یو ټرو هومیوپات کوشش کړي د بیمار د پاره نه هغه بچوي د هغه علاج شوی ٹھیک شو کنه دغه شانتي کې د هغه وخت نه واخلې تر اوسه پورې ٹھیک شو جی در اوسه پورې کم ټرو هومیوپات چې دی هغه چې کوشش کړي د بیمار د پاره نو هغه د اپریشن نه بچوي د هغه د سایډ افیکټس نه بچوي دی او هغه د هغه خپل بیمارې نه چې کم دینو مکمل طور پر هغه بیغمه شوه دی ٹھیک شو جی نه بجای د دې چې یو بیمار د یو مسلې سره سره د نور مسلو شکار شوه دی زه اکثر د پیشنټ سره غب شپ لګوم خبره وته کوم چې یو بیمار دی هغه ته مثال په تور اچ پایلوري بکټیریا مېدې ته لاړه مېده خراب شو نو یو ټیبلیټ باغه د مېدې استعمالي لګو وخت پای باندې نه ټکیږي ور سره بل فارموله ټکیږي ور سره بل سلیپ دوا یا نه ور سره د انزایټی دوا یا نه پیشنټ چې کم دینو لاسلی زندګی نه بل سایت ته لاړ شي تاسو یقین ساده چې هغه کی نی هغه بو وایي چې خدای پاک دا پیشنټ ته د انزایټی دوا یا نه شروع کو د ته د مېدې لا شروع کو کر د خوب بندوبس کو ٹھیک شو جی نو په دې وجه باندې وایو چې هومیوپاتي په هر وخت کې او داسې کار کړي چې د هغه صحت ته فائدہ ور کړی دا نه کیسه نقصان ور کړی دا کنه دا خبره ده لکه څنګه چې وایو چې ژوند آسان کوي دا ستاسو د آسانۍ لپاره دی نو کم چې دا اوس لکه سات مخ کی کالر او چې شوګر دی او هغه ته د غټنو تکلیف دی دا اکثر د سه پیشنټ شکل هم ټریول کې نه دا غوي تکلیف نورم سه واشي شکل نږدې علاقې کې تاسو ته یو کلینیک ملاویږي او یو ښه ډاکټر درته ملاویږي یو ښه میډیسن درته ملاویږي نو زموږ په خیال باندې چې بنا وخت کول نه دی په کار باندې هغه تم دوايي یاد کړو چې تاسو ته دوايي خيو کلکیریا فاز دوائی با واخلے د هومیوپاتیک سور نه بواخله دا په چی ایکسپورټنسی کې اخلي سکس ایکسپورټنسی کې دا راځي د جوړې شوې ګولې راځي سحر غرما ماخام درې ټایمه به سلور ګولې چې کم دی بغیر وبو بخوري د غشن چوپل والے ګولې دي نو دا ورته شروع کې دا به جاری ورکوي ولا تاسو د والدي عمر زیات ته کنه نو دا ورته جاری وساته لکه تقریبا سلور میاشتې 15 میاشتې پورې به دا جاری د استعمالي دردونه به پړم بني کورس کې ان شاء الله میاشت کې کور شي گزاره به وکي خو علاج به په دې باندې جاری ساته ورته چې دغه بیمارانو ته وی آسٹیو آرترائٹس جی آسٹیو آرترائٹس د اډوکو چې کم دی آرتروپیتی او داسې قسم دی چې په دې کې جوړونه کمزوري کیږي روز پر روز باندې او زنانو کې اسې هم د 40-45 نه بعد د اغي جوړونه چې دی دا په کمزوري کیدو باندې را شروع شي د اغه زنانو د پاره سپیشلی دا ډیره بهتري نه دوايده ځکه چې دا د اډوکو
چکم بون سیلز دی ٹھیک شو کنه د اغه سٹوریج بهتر کی اوغه سره د اډوکی خپل مضبوطی او طاقت پیدا کی نو دغه د وای چې د ډیره زیاته بهترین د اس قسم سایډ افیکټ نشته دی او خو گزاره بور سری او بیا وستا سو خبره تر اعظم چې دین علاوه دا کی یو پیشنټ ته مثال په تور دی یوریک اسید په وجه باندې جوړونه خراب شوی دی یا یو پیشنټ ته مثال په تور باندې هغه ته د ریومټاید آرترایټس په وجه باندې چې یو اټو ایمیون ډیس اورډر دی چې دغه مسله و تر اغلی دا نو په اغه کې بیا د بیمار او وی اپ ٹریټمنٹ ټوټلی چینج دی جی او اغه علاج به بیا لګ مختلف وي اغه په اون ایئر یا داسې د موبایل په ذریعہ باندې یا په سکرین بو شیشه باندې دا غی علاج ممکن نه دی اله بو که زمون کلینیک وي که بل تاسو ته خو کلینیک او داسې ښکاری الته کې بزه خپل علاج وکوي بالکل هم د سیدو یا مطلب تاسو سره کله چې ریپورتس موجود وي څنګه چې ډاکټر صاحب همیشه وي چې ریپورتس وي یا مطلب داسې خبره ډیسکس کول وي نو کلینیک چې کوم کانټاکټ نمبر وي هغه تاسو ته په سکرین باندې ښکاریږي تاسو هلته واتس اپ کولی شئ اګین پس چې کله هم ډاکټر فری وي نو هغه تاسو ته هغه چې وګوري نو بیا تاسو ته مشوره درکړي چې تاسو تکم ځای نږدې وي هلته تاسو ویزیټ وکړئ یا کچرې بس هم هغه ټایم تاسو ته میډیسن پکار وي نو هغه تاسو ته بیا ریکمینډ کیږي دا میډیسن واخلي تاسو داسې سغټ مسله نشته وي نو ظاهره خبره ده چې څنګه چې موږ پروګرام کې د شروع نه څه بلکې کله نه چې پروګرام شروع شوی دی موږ دا خبره کوو چې دا کله هم تاسو موایې چې تاسو په سکرین باندې موږ ته دا دوايي خودلې وا نو بس موږ هم هغه استعمال وکړو کې دیشي چې هغه تاسو د پراپر علاج یا کمپلیټ چې کوم علاج دی هغه نوی کال د موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ جی سو کو کم سے جی جان عالم حاجی جان عالم خبر کم من دور سواتنا ہاں جی ہاں ہاں سب اول پڑی مشر ڈاکٹر صاحب دیکھ رہے ہو بخی میں اکثر ہم دغه تعلق او زما ایز شخصیت ہو ٹھیک ڈاکٹر صاحب وہ ما اسیب خان ڈاکٹر صاحب تمو ایدو جی جی وہ خپل مرض ته هم ما خپل بچو هو دا زه په زه په دې کوشو کې چې تاسو په نامو هم په دې ډاکټر نه دي من دې یو نه کوم دا غاړې ولا خپل بیا کښې وي سماله دغه نه غوړې ډاکټر صاحب خلک کی دبا پر بات کو هغه چې نه مشینی راوړې هغه پرې کړې کې په دې خلک دوه کوي نو حکومت ته درګیو درخواست کوم چې خدا شنو نه را دین کوي او تاسو ته کال نه نکټ نشي دا ما دا زه جی نمبر واپس سعید جی سعید کال کول مے میرا میرا بانی جی میرا میرا بانی جی ٹھیک شروع تو تخت ضرورت نہیں تھا من گاونڈے یو ماٹوما آغا من بالکل زمانہ اشتداد دین آغا بالکل لا غرجے دا چلو پیدا جو ہوا ٹھیک ٹھیک تو تاسو پلا جو کہ دپرے پاک نور شفا واچے آمین آغا وش غشت بے نہ کہ مگر کولے نہ ہو خبرم کے او دا سٹم بالکل نشے ماشاءاللہ تو دپرے پاک نور میں ہمت اور طاقت در کی نور شفا پر پلا سٹو جو شوگر په حق لبانی هم خبره کوله چې شوگر 220 تا آی تھنک ویل چې رسیږي نو دی باندې بلغه خبره وکړو دوه درې خبره وکړه چې وبکو په ان شاء الله د شوگر خبره چې دی کوم یاد کړل 220 دا دونه زیات نه دی در 200 پورې چې دی یو بیمار شوگر چلیږي کنه او دا هومیو علاج والا پیشنٹ وی دی هومیو دوا نه استعمالی تاسو یقین ساتئ چې لایف ټایم بدغه پیشنٹ تا د شوګر د وجه سره نقصان را نشي نقصان د سپ شکل کې مطلب دا دی چې دا آی سایټ دا غ دسترګو نظر به نه خرابيږي هغه ته به ګردې نه متاثر کیږي دا غ اعصابي نظام به نه خرابيږي د غ شانت کی هغه ته به چې کم دن نور داسې چې کم کمپلیکیشنز د شوګر پوج پیدا کیږي چې یو هوم یو پیشنټ وی چې هومیوپاتیک دوا نه استعمالي کم سے کم دغه مسلې باغ ته ناراضي ٹھیک شو جی دې ته به یو دوا یو خیو سایز جی هم دوا ایدا
سایزی جیم بزانتا واخلے پکیوں طاقت کی سحر او ماخام با دس دس کترے پا مالا باندی دا سی نیم کپ اوبو کے ملاوخے دا بسکے پا مالا باندی بلا خبر دا چی شوگر کی یو بیمار لیا پا میڈیسنز باندی ڈیپینڈنٹ خپل ځان نه دی ساتل پکار زکا چی گوری دا دی شوگر علاج شوگر کیدلو والا مسلم چی کما دا اس بعض اوقات خلکو تا اوشی دی ریزیسٹنس پا وجہ باندی لکه دا مزاحمت پا وجہ باندی یو بازی بیماران وی اغی لائف سٹائل دا سی وی اغی گرزی را گرزی دیر نا اغی اکسرسائز دیر نکی اغی هر وقت دا یو سٹریس شکار وی اغی دا ٹینشن شکار وی دا اغی پا وجہ باندی دا بیمار کی ریزیسٹنس راشی دا اغی ریزیسٹنس پا وجہ باندی دا اغی شوگر سیوا کیگی چی دا دون زیاد خطرناک ندی دا یو بیمار کن کنٹرول کولی شي د څه په ذریعه باندې چې دغه بیمار خپل لایف سټایل کې چینجز پیدا کی لکه مثال په تور مونږ دانه شو ویل چې مونږ د دنیا نه و تختو چرته چې مونږ ته ټینشن نه هم په دې دنیا کې به یو په دې کې به وخت یې رو ځان له به یو روټین کې باندې دغه وکول سوچ بندو کی هغه کې هغه هیکټک روټین کې لک چینجز راولي یو خبره شوله بل خبره دادا عبادت خو زمونږ ماشاءالله زمونږ د پښتنو خلکو د ټولو چې کم دینو عبادت خو زمونږ سره یو واحد یو داسې ختیار پاتې دی چې مونږ په ارسه نه ځان بچ کولی شو دغه طرف ته راتلل پکار وي دغه شانتي کې اکسرسایز زمونږه کتا سو ګوره ګرځېدل شو د هر روټې نه بعد شو یا پر ورځ کې یا د شپې د 24 غنټو کې صحیح حساب پورا یو غنټه نه ده نو 30 منټس خو پکار دادی چې هر بند خپل ځان لور کی چې هغه کې هغه اکسرسایز کی بل خبره به یو اټ کوما د شوګر بیمارانو له د غنم روټې کم نه ده د دې استعمال له کم پکار دی ټول له نه خو د شوګر بیماران چې کم دي او دویم کم چې د اوبېسټی شکار دي د موټاپې چې کم بیماران دي هغه د پاره چینی روجي او د غنم روټه چې دا درې واړه سمره کم کړل او یا که بندولی شي او د دې په ځای نور سره ډایټ کې اټکولی شي نو ښه خبره ده تاسو زمانه لیکلي والی چې د دې به وزن سیوا نشي او د دې به شوګر چې کم دی نو هغه زیات نشي ګرانه خبره ده سو نه اسانه خبره ده ولې زمونږ په روټین کې صرف درې خوراکونه دي سو دا فروټ شو دا ویجیټیبل شو دا سالاد شو دا دالونه شو دا دې چرته وباسل خبره کو خو کار دې مونږ سره السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی جی زه ایتنو خان خبرې کوم چې ډاکټر کنسین صاحب سره خبره کول غواړم جی وای ډاکټر صاحب اوري خجی دایته سم زما دا ام د سترګي اپریشن کړو کنه چې ډاکټر وتل چې دا تاسو په سترګو باندې پړدی دی او غي د شوګر پیشنټ دا خجی ها نو اغي سترګي اپریشن هم او شو په سیم غډی ریواغس کې لنج وته اوله ګولو نو چې غي کله کور ته را لغی نه پټیلر کندا غي سترګو نظر بالکل تلو اغه یې وسپرګي نو دا اغه جی مونږ بیا غي دوباره وته نو غي ویل چې دا تاسو شاته پردہ اغه وکړل چې د رتنا نو بیا مونږ جی هغه نو سم اومه پټ دوی ډاکټر راغست دا نپټلین او سیمټم نو سم تاسو دا تاسو کول چې څه دی دا خورې شي دا دوی دې سره دی دا رتنا پر دا ټیکټ شي یا دوباره دا دوی نو نمونه راته لګ واخلې تاسو خو نپټلین ها نپټلینیم دې کوڅه دا تاسو ماته لګ وایې نو نپټلینیم دا څه وکې صحیح ده دا ماته واتس اپ کې بل خبر دا چې تاسو د وعلیکم ریپورت سی میډیکل ریپورت سی دمره ته واتس اپ کې چې داغه مطابق تاسو له زبه مشوره درکما چې آیا دې ته ریټینل ډیټچمنټ شوه دی یا دې ته سنور سره پرابلم راغلی دی چې داغه مطابق در ته خده وایم لیکو او چې تاسو د پاره سره مشوره به چې هغه دل درکم خجی د دې کټریکټ وغیرہ باندې بل خبر وکړو اغي هارت پیشنټ دي نو موږ دوباره اپریشن ولا نو کول غواړم تا هغه ډاکټر ویل چې تاسو بوز دي ته دوباره اپریشن به موږ کوو نو مې لګه موږ اول نه دون ریسک اغه ستو کنه دا غي د موږ اپریشن او کډیر مشکل سره او هغه چې کم لږ نظر وکنه 60% او کوټو 6% هغه هم ته بالکل لاړو زه دې باندې خبره کوم تاسو دا سه وکي چې تاسو لګ دا ریپورتس په ماته واتس اپ کې او زه تاسو دې مسلو باندې خبره زکو مته تاسو روزانہ پاس کی گی نا جی درې سلورم ورځ پات کی یو دوه ورځ یو جاړي خجی خدای ته تاسو سره لګځټ یو خونه ورکاو اسکایلکس یا داسې نور څه دوايان نه وغیرہ جی ورکاو کله جی نا کولی ډراپ هم ورته ورکاو او جی صحیح شو زه تاسو پروگرام ګورې زه دواړو مسلو باندې خبره کوم خجی
خبر چاہیے مشومانو کی پرابلم راځي موږ ته میگا کالن ڈیزیز وایو پدې کې دا سی وی چې د کلمو کې دنا چې کوم سنسری ریسپټرز دي هغه بایبرت له کمزوري وي درې مشوم به روزانه د ته ضرورت نه راځي لکه د پو ډاستاینل سیستم کې به چې کوم اور ډکیو د سماتې دي او باقاعده جمع شوی خود ته به هغه میسج به برین ته نزي په درې مسلو رم ورس چې کله درد شروع شي نو د دې پیرنټس ته د ته بد اندازه لګي کنه چې پدې کې یو د وای بزخه م برایونیا برایونیا به واخلی په 30 پوتنسی کې او د ماشوم ته بعد درې ټیمه سار ګرمه ما خام د دینه 15 ساس کې چمو چبو کې ملاوه خې دا ورکوي بل یو د وای بول راخلی د هومیوپاتیک سٹور نه نکس و امیکا په 3x پوتنسی کې بکتل غواړي نکس و امیکا په 3x کې د شپې او د کې دوه ټیم کې والا 15 ساس کې چمو چبو کې ملاوه خې دا ورکوي د سر به ان شاء الله دغه تکلیف دا به حل شي خو د کې کچر بیا هم دغه مسله د توا لکه په سٹارټ کې ټیک شو یا دو هفته بعد بیا مسله شروع شولا بیا بدت کورس پکار وی لکه زمون سره کالی میور یو دوای دا دغه شانته کې نټرم میور شوا سلیشیا شولا الومینا شولا دا هغه دوایانی دي کوم چې دی بیمارانو کې بیا وقتن فوقتن د شکب مطابق بیا چلولی کنه جی نو فی الحال دغه استعمال کی ان شاء الله دغه سره به ټیک وی بل خبر دی اوکللا د والدې خبره اوکللا تاسو یقینو ساته د کیټریکټ پیشنټس چې کوم دی هغه بیماران د کومو چې د سترګو مخې ته پردې راغلي دي ٹھیک شو په هغه کې مونږ میډیسنز ورکو پیشنټ لا عموما د ډایابېټک پیشنټس کیږي یا هغه بیماران کم چې ته شي روماتویډ آرترایټس وی او داغه د پاره هغه ډیلټا کوټل یا داسې د سټیرایډز استعمال کوي د هغه سټیرایډ انډیوس یا د سټیرایډز سایډ افیکټس په وجه باندې د هغه ته کیټریکټ کیږي بیا د دې دوایا نشته دی لکه مطلب دا دے کہ یو پیشنٹ ٹائم ورکی درې سلور میشت علاجو کی نو دا غز سترګو باندې چې کوم خلل راغلی دا یا هغه مت موږ ته بلر ویژن هغه ته شروع شوه دے هغه دا غټی کیږي ډیر بیمارانو هم داسي اولی دل چې هغه ټیک شوی دی اپریشن نه بچو بل خبره زب کوم گلوکوما گلوکوما د سترګې یو داسې مسله ده چې دې کې د سترګې پرشر سی واکېږي او میډیکل ساينس د دې په اړه کې دا وایي چې گلوکوما دیر از نو ټریټمنٹ اف گلوکوما خو دلته کې شته دی ٹھیک شو کنه زکه چې ما سره داسې پیشنټ شتا چې پاغي باندې ما میډیسن اپلای کړی دی دوا یې مورته ور کړی دی د اغي انټرنل پریشر کم شوه دی ٹھیک شو جی کدا اغي اکولر پریشر دی اغي چې کم ټیسټونه کړی دی باقاعده په کمې دو باندې لیدل شوه دی نو دی دې بالکل نه پریشان کیږي دا اغي علاج هم شه دی نو ممکن دی خو زه به دا اغي دا کیس سټډي کوم تاسو ته چې ما وې چې واتس اپ یې کې د دې د پاره چې د سه اپریشن شوه دی او تاسو له دې وخت کې مشوره درکول پکار دی بالکل صحیح زما ذهن کې وخت رس ډاکټر صاحب یو خبر بیخی دا چې بریک ته مونږ سره خبره وړه ونه دا مونږ سره ما پس راځو خبر ہوگی دا سٹروٹ سٹون دے سٹیگ ہارن سٹون وتا وی دا نو می دا سے دے چلا کخ کر نہیں دا بارا سے کخ کر چ کم وی دا سے دا جوڑی گی او دا اغي بیا دا سی وی چیز ک پ دوایا نو باندې اغه نو ختمی گی چې اغه د ګردی انټرنل چې کومه پیرنکای ماده اندرونی چې په کم شکل کې دا ګرده جوړه شوې ده اوم په اغه شکل کې پکې سٹون جوړې ده شروع شي نو دا غي خو بیا د وتلو څه چانس وینه نو په دې وجه باندې مونږ وایو چې اغه بیا په دوایانو باندې نټی کیږي خو یو خبر ادا چر چې دی یو بیمار هغه په اپریشن باندې ریموف کی هغه لری کی ختم کی او بیا هغه بیمار د وایانی شروع کی نو د بیا بیا دغه چانسز ختمی ٹھیک شو زکه چې د یو خپل وجه ده دغه سٹون د سد وجه نه کیږي د کیږي د یورینری ټریک انفیکشن په وجه باندې کله چې یو بیمار ته یو ټی آی شوه دا او هغه د هغه په ټایم باندې خې علاج نه کی یا خ د وایانی نه استعمالی نه هغه سره سره چلو شي په ګورده کی هغه بیک پریشر راځي د یورین کله کله د هغه
د وژن په ګرده کې یا هغه بکټریاز کوم چې په مسانه کې مسله پیدا کړي را دغه بکټریاز په ګرده کې پرابلم پیدا کی او داغه پر ریزلټ کې چې کم دین د غسټروټ سٹون یا سټګون سٹون پیدا کیږي نو داغه بیا مارسن شته دي خو چا ته چې جوړ شوی دی داغه بیا واحد حل چې کم دین د اپریشن دی او کنه غوړی او پیشنټ چې ما اپریشن وکړو ماته دا ټینډنسي ختم شي چې بیا دی اونې شي سٹون بیا داغه مارسن زوی چاري باندې بیا بیا د جوړېدو چانسز ختمي دي صحیح یو خبر بدل ته کې زیوبل ته پوسم کول غواړم اکثر څنګه جتا سم وای چې میډیسن د کډنی سٹونز چې کمی دا واپس بیا هم کېدل شي هغه هغه میډیسن چې کم دي هغه کې دي نو هومیوپاتیک خو چې دا غنښت دي خو آیا مطلب د سس کیس بیا راغلي دي چې هغه د میډیسن خوړلې سٹونز ختم وي او بیا واپس تاسو ته کیس راغلي چې سٹونز بیا شي هغه مونږ بیمار ته وایو جی چې ستا مثال په تور تاسو کډنیز بالکل فاهم شو او تا تری کرنٹ سٹونز مسئلہ شته دی تا بیا بیا د سٹونز خبره شوی د مخ کې تا ته جوړ شوی دی تا ل پکار دادی چې تب هر درې میاشتې بعد الټرا ساوند کې صحیح ٹھیک شو ک تا ته درد راځي ک تا ته ناراضي ک تا ته تکلیف وو کنو په یورین کې پرابلم وو کنو خو تب خپل الټرا ساوند کې کچری تاسو ته مثال په تور دغه کنکریشن پیدا شوی دی تاسو ته معمولی شګر اغلې دا نو یو دوه خوراکو سره غو عموما ختمي په دی وانه بار بار بیا مریض ته په میاشتو دواینو ضرورت نه خو ریکرنٹ سٹونز خبره چیز کوما کلچی او بیمار مثال په تور اغا نن سبا ته ګوره سونه خلک سپلیمنٹس استعمالي ٹھیک شو بعض اوقات خلک دي د کیلشیم سپلیمنٹس استعمالي وایټامین ڈی والے دوا نه ډیر زیات استعمالي یا یو بیمار دی هغه د تایرويډ بیمار دی هغه ته چې کوم تایرويډ کې مسله راغلی دا یا هغه ته پیرا تایرويډ ګلاند کې مسله راغلی دا نو دا ګوره هغه ګلاندز دي چې کوم زمونږ وجود هغه ریګولیټ کوي هغه نورمال ساتي کلچی دغه ګلاندز کې پرابلم راغی نو بیا به بار بار بیمار ته په کډنی کې دغه مسله راځي ځکه چې سونه کیلشیم د لپاره ضرورت ته وجود کې دغه نه زیات پیدا کیږي صحیح نه چې سونه ضرورت ته خو وجود ته ملاویږي دغه نه زیات په کډنی تر راځي به فلټر کوي اوس د کډنی یو خپل خاص فنکشن دی او د دې خپل چې کم دی نو لیمټ ته دی به دغه مطابق فلټریشن کوي دغه نه سیوا بنه کوي هغه زیات چې کم راځي نو هغه بیا په ګردو کې ریټین کیږي او د کاڼي یا د شګي د شګي په شکل کې هغه سٹور کیږي صحیح جی کالر دې موږ سره السلام علیکم سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام خیر بالکل ٹھیک ٹھاک سو حکم زینا ڈاکٹر صاحب تپوس کوم ڈاکٹر تم سلام مجھے وعلیکم السلام جی نا تپوس ته کوم دي زما د خپل بای دل عزیز اخره دا زما چون انداز ده د نرب نک د بوشره ده کی خاجی خای خپل دي دل په دی باندې نو خو بیا دې دغه داتا کانورټ شو خاجی بنګا نو ما وی چې تاسو راته څه دوا یو خی چې دا سره لا استعمال کی خاجی ها ها تاسو کوم دل ار وخت تقریبا نو چې ایکسرسایز کوم یا زم بیا کی دي تکلیف یا چملا سی شروع کی فکر مکا ان شاء اللہ بم خکیجی دی مسله بیان کوله چې زګر زمرا ګرځم نو خی مو چې ناس یم ګوره هم یو کې دا ټوله خبرې مونږ چې دینو ګورو نو کو د دې مطابق دوا یان کنه د دې بیمار دوای رستوکس تا رستوکس په 200 پوتنسي کې وزن ته واخلې تاسو رستوکس په 200 پوتنسي کې د دې نه بعد شپې چې کلو د کېږي 15 ساس کې به یو چمچ او بو کې ملاوه خې دا بس کې روزانه دوی مې دوای کالمیا کالمیا په 30 پوتنسي کې بزانت واخلې 30 طاقت کې سر گرما ماخام به 15 ساس کې یو چمچ بو کې ملا وخه دا بس کې دې سره به ان شاء الله تاسو مسله دا به خوي خو چونکی دیدا چې کوم مسله بیان کړل نو دا اسې ناراضي کله چې د یو بنده نرو پنچ شي مطلب دا دی چې کله د رګ بند شو یا د په رګ باندې کمپریشن دباو راغې اوس د اغه وجه ک ارسه د ک مهرډس لوکیټ تا ک د اغه وجه ډیسک بلچ دی ک اغه وجه چې کوم دنو ډی جنریټیو چینجز دی یا د ته په کار کې دا مسله راغله ٹھیک ٹھیک شو جی پدے کے کدے چتا ایم آر آئی کڑی بھی ایکس رے کڑی بھی اب ہم قتل پکاری ٹھیک شو جی او دا اگے مطابق چر دے سر دے فولی ریکور نہ شو نبیا بدے خا مخار دی پورا علاج کی چدا مسئلے سیوا نشی کچر دا زیاتی گی نبیا بیمار دا دی حالت نبیا مخ کی چکم دین دا سرجری طرف تزید اپریشن نو کیس تر تنه جوڑی گی نو خدا دے چدی دے پوخ پے دوائی میں استعمال کی پوخ وخ سر سر دی مون سر پر رابطہ کی اوسی چ مونگا اپڈیٹ کی خبری ہے بالکل صحیح پدی حسینی دور کے خواسم چ انسان پوچھ چ مت دا تکلیف تن فورن چ گم دے دا ٹریٹمنٹ پکار دے بالکل کنے بیماری سیوا کے دو کنے سبب بیخی
یخ نه لګي بس دلته به تاسو وایي چې اوس زه ټیک یم او چې لږ ساعت پس مطلب څو ورځې پس لږ ساعت پس نه خو څو ورځې پس چې کله تاسو په خپل ټریټمنټ کوئ نو هغه 50% ستاسو بیماری چې کومه دغه رسېدلې وي. بهرحال زه اوس لږ بیا تاسو سره د کلینیک ایډرس چې دی هغه تاسو سره شیر کوم. جمعه هفته چې کومه د ډاکټر صاحب اسلام آباد کلینیک کې پریکټیس کوي جی تاسو راتللی شئ ویزیټ کولی شئ. فرسٹ فلور مال 9 پلازا انس پہچان مال جی 9 مرکز کراچی کمپنی دلته تاسو راتللی شئ. پیر منگل چې کوم دی کچری تاسو په خبر ته تګواړی هلته تاسو تللی شئ. علی میډیکل ټاور 3rd فلور نشتر آباد پېښور. جمعرات ورځ چې کوم دا ایف سی پلازا انس چک دره انټرچینج کچری تاسو رینج دی وی هلته تاسو تللی شئ. د اتوار ورځ چې کوم دا هغه ډاکټر صاحب د اسماعیل ثوابی کلینیک کې پریکټیس کوي هلته تاسو تللی شئ. مین بس سټاپ کیڈټ کالج روډ اسماعیل ثوابی تاسو سره چې کوم یو کلینیک نږدې وي او تاسو غواړئ چې تاسو پراپر تاسو ټریټمنټ کول غواړئ یا تاسو څه بیماری په حق لبانې مشوره کول غواړئ ډاکټر صاحب سره او غواړئ چې تاسو بالکل ٹھیک شئ نو ظاهر خبره ده کې لپاره بیا لږ شانه کې تکلیف چې دی هغه تاسو چې ته وي تاسو به کلینیک ته ځئ صرف په فون باندې څنګه چې سٹارټ کې تاسو خبر وکړل چې دی فون موږ له زندگی ته سکړی دا چې بس دلته موږ څه شی ټایپ کو نو هغه فورن موږ ته دا کې رزلټ راشي. نو اکثر خلک دا وایي چې بس کال وکړم مال دې زما شي کوم ٹریټمنټ دی او دې مال په فون باندې خبر هم دغه کوله کنه چې لکه هر مسله هر مخر خبره د فون اغه څه نه ده څنګه چې موږ دې ډیلی روټین کې یوز کوو بازه مسله زموږ صحت سره تړلې بل تاسو یو خبره وکړه کنه چې د بیمارې باندې فورن ٹریټمنټ او دا کنه تاسو منه سونه چې اورګانیک فوډ ختم شته نه نه دون زموږ صحتونه کمزورې شو بالکل. اصل کې دا بیماری داسې نه وي دا به مخکې دغه بیمارې وي زموږ وجودونه ورته چې کم دی هغه څه پاتې خراب شو ځکه چې تاسو وګورئ زمونږ د خلکو خو تقریبا درې سالور ټایم خو د غنم او روټې خوړل دي کنه بالکل ٹھیک شو کنه تاسو مله د غنم او روټې باندې به کار کو دي غنم باندې د بار بار د دې د بریډ د کولو د وجنه د هایبریډایز کولو د وجنه د دې ګلایسیمک انډیکس ټوټلی چینج شوی دی صحیح. ځکه چې مونږ خو ګوره تاسو کوانټیټی زیاته غواړو د کوالټی فکر مونږ نه کوو ٹھیک شو کنه جی هغه زیات کوانټیټی په وجه باندې کوم د بایو ټیکنالوژي چې کوم مونږ ترا کړی شوی هغه زیاته کوانټیټی ده دا غی په وجه باندې دا غی ګلایسیمک انډیکس دا څه دی لکه څنګه چې مونږه دا وایټ دا چینی چې مونږه څنګه ٹھیک شو جی. نو کله چې مونږه وایو تاسو خواږه دون ډیر زیات مخره کم خوره نو زموږ روټه درې ټایم سره روټه مخ زموږ روټه دا ٹھیک شو جی. نو دا غی د وجه نه زموږه صحتونه مونږ وایو مونږ سره ډیر خوشو دي چې کوم غه پروټینو دا غی سره تا غه سړو پاتې نه دي دا غه شانت کی چې زموږ د کور تاسو وګوره ایون کومګه کوم لوخو کې اخلي پخلي کو اغه د نان سټیک تاسو وګوره مختلف قسمه کیمیکلز پکې استعمال یو هغه زموږ د صحتونو د پاره خن نه دی نو دغه اصل کې وجدا چې مونږه سونه د قدرت نه لري زو بالکل نو دونه چې دین زموږ صحتونه زموږ چې کم دین او خو صحتونه زموږ وجودونه د خرابېږي ځکه لکه لدی سر غپ لګو مې مونږ له په کار دای چې کور سره ملګ زی دی چې دې کې بند پخپل لګیا وي ک په کور کې داسې چې کم نېچرل قدرتي سيزونه دي چې هغه بند او ساتي یا مطلب دا دی کنه چې سونه دې طرف ته مونږ راځو جانم دې سایو ته شو نو بیا به زموږ صحتونه چې کم دین دا ډیر خیره به د تاسو څنګه چې کور سره لګځي د پدی باندې نو اکثر موږ خلک بزر دا وي زموږ کورونه واړه واړه دي پخې بس کو به کورونه باندې بر چتو نستا سوشته دي پخې باندې تاسو ګارډنینګ کوي خپل باندې تاسو سبزیان چې کمی دي دا تاسو کرل شروع کوي کور کې ځکه کله وي مچ بر پچت باندې سبزی کرم امیره ته وي بیا به بازار کې خرڅه تاسو ښه خره نه دا ګوره زه تاسو یو خبر وکم ضروری نه دي چې موږ صرف سبزیان یو کړو موږ د پلانټ سره موږ مینه نشته دي بوټو سره نشته دي تاسو منه جی دا پلانټس چې دي دا غوړې ژوندګي ده خو دا څومره چینجز چې راغله دا د ډیفارېسټېشن په وجه باندې چې ځنګلات ختميږي آبادی او کارخانه په لګي نن سبا زموږه سونه مسلې دي چېس پرابلم انتهایی زیات دي مسلې ژوندګي ده نو شو کر نو دغه سيزونه نېچر طرف ته راتلل دا ډیر زیات خدي او زبه دا خبره کوم چې لکه دې ته تاسو راځي نو د کې ژوندګي ده بالکل دا روزمره سه حصہ کې کوم دنه دا سيزونه خامخا انسان له شاملول پکار وي بالکل صحیح بس نن نه دا عہد وګار دی او صرف وی له هټ پورې نه تاسو په پریکټیکل کوی هم نیکسټ ویک په تاسو غوا مونږ ته وایي جی ډاکټر صاحب پروگرام مخ ختم شو نو تاسو ډیر زیات مې ربړ غړې ته ما غوري پورا ټیم خبرو کې او بیا پیشنټ سره په غپ شپ کې بالکل د ټایم په تونه لګي دا خو یو جهان مې نه تاسو د شیډول نه ټایم یو سپمنګ لپاره او پیشنټس لپاره تاسو راغلي تاسو یو جهان مې نه ان شاء الله چې ژوند دې زندگی راتلونکي هفته کې به تاسو سره کیږي او سل ملاقات تر هغه ټایم پورې د خپل ځانونو خیال ساتي مونږ هم په دعاګانو کې یاد ساتي د الله په امان. الله په امان.